دغه خبرونه د امریکا د نړیوال پراختیایي ادارې یا یو اس ای آی ډی په مالی مرسته تاسو ته وړاندې کیږي. څه هم په هیواد کې د یوې لسیزې په لړ کې له بشري حقونو نه د دفاع بېلابېلې ادارې رامنځته شوي او هر اداره بیا په خپل وار سره د کاري راپورونو له مخې دا څرګندوي چې په هیواد کې دا کچه ټیټه شوې. خو که په ښکاره توګه دغې موضوع ته وکتل شي، هیواد کې په دې وروستیو کې دا ستونزې یو په دوه زیاتې شوې دي. تښتونې، وژنې او کورنۍ تاوتریخوالی دومره زیات شوی چې د رسنیو له لارې هم اوس ورسره عام خلک عادي شوي دي. عدالت د ټولو لپاره د خبرونه کې مو د ولسی جرګې د غړې آغل فریبا کاکړ قضیه چې د کوچنی اختر په شپو ورځو کې د وسلوالو مخالفینو لخوا د کورنۍ د ځینو غړو سره یو ځای تښتول شوی وه په پام کې نیولې ده. بسم الله الرحمن الرحیم. د کندهار پر لارې باندې د غزنی په ولایت شلګرې ولسوالۍ چې د سپندو قریه په دې کې موږ دغه راتاک کړلو د طالبانو چې هغه کې یو زوم څلور مې اولادونه وه او یو مې تقریبا کاکا خسر او بل مې ډریور و چې هغه موږ یې راتا کړلو او دوی د دوو شپو دپاره زما لوڼې هم راسره وې او د دوې شپې بعده ما د دوی څه غوښتنه وکړه چې زما لوڼې به رخصت کړي زما اولادونه زه به دغه ستاسو سره دې قضیه به وڅېړل شي. یا هغه و چې دوې شپې بعده دغه هغه نجونې دغه کړلې رخصت کړې زما اولادونه او زه پاتې سولم ورسره چې اته ویشت شپې ټول په مجموع کې سو. موثق راپور یې درلود دی چې زه وکیله یم، د کندهار د خلکو نماینده یم او دوهمه پلا دپاره زه وکیله سوې یم او ټول هغه څه چې وه د دوی موثق معلومات د دوی سره وو چې دوی زه څوک یم، چی شي یم. نو په دې خاطر هېڅ امکانات د دې نه وو چې دوی زه غلط کم یا مثلا زم د فتن ورسره قانع وم په ټولو شیانو. په هیواد کې د تښتونو په قضیو کې دا لومړی ځل دی چې د وسلوالو طالبانو له لورې د پارلمان یوه ښځینه غړي تښتول کیږي. فریبا کاکړ نږدې یوه میاشت له طالبانو سره برمته وه. دا چې په دومره موده کې د نوموړي کورنۍ له څه ډول ستونزو او نورو تهدیدونو سره لاس او ګریوان شوې ده، په اړه د میرمن فریبا خاوند داسې وایي. د ټول د دې د مؤکلینو دوستانو سپینږرو مشرانو د دې هلې ځلې ته چې مې کتلې، د خلکو دعاګانو ته چې مې کتلې، دا ته په تلاش ته د حکومت په ارتباط چې هر څو نظامتونه یې کښل، دې ته چې مې کتل، ولې په سلو کې اتیا فیصده امیدوار وم چې خدای پاک مهربانه سي دي را خلاص به سي. دغه نه فرق لري عینا لکه یو انسان ته چې بېرته د دوام ور دپاره ژوند ورکړي او د قبر څخه دې ژوندی راپورته کړي. داسې بیا نو د پرون رئیس چې دی راغلي دي تر ډېره حده د دوی په روحیاتو باندې ډېر تاثیرات ولوېده، د دوی پر وجود باندې حتی په ساعت ساعت کې د دوی وجود انشاءالله فرق کاوه، خو ډېر ضعیفه وه که تقریبا دوې ورځې درې ورځې نور دوی ورې پاتې شوي وای، بیا نو امیدواري نه وه چې دوی به نور ژوندي راوتلي وای. وسلوالو طالبانو هم نن اعلان وکړ چې فریبا احمدی کاکړ یې د شنبه په ورځ په غزنی ولایت کې خوشی کړې ده. د طالبانو د ویان ذبیح الله مجاهد لخوا رسنیو ته په واستول شوې خبر پاڼه کې راغلی چې طالبانو له حکومت څخه د خپلو بندیانو د خوشی کولو په موخه د فریبا د تښتولو په اقدام لاس پورې کړ. هغه ویلی دی چې فریبا کاکړ یې د شنبه په ورځ وروسته له هغې خوشې او خپلوانو ته یې وسپارله چې افغان حکومت د طالبانو څلور تنه ښځینه بندیانې او د هغوی ماشومان خوشې کړل. د دغې پیښې او موضوع په اړه مې د افغانستان د اسلامي جمهوریت د کورنیو چارو وزارت او د ملي امنیت د مطبوعاتو دفترونو سره څو ځلې اړیکه ونیوله. دوی ونه غوښتل چې د دغې موضوع په اړه د رسنیو سره معلومات شریک کړي، خو د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون ویاند په دې اړه څرګندونې لري چې ستاسو پام ورته را اړوم.
زده سی فکر کوم چې فریبا احمدی هم نیولې هم خلاصونه خاصه تر خلاصونه مونږ په نیک فال باندې نیسو ځکه اولادونو لپاره د بازمان هغه لپاره د کورنۍ غړو لپاره او د دولت لپاره دا یو ښه خبر دی ولی که چېرته داسې نظر وکړو دا کوم نظامي شخصیت نه و او دغه شخصیت نه کوم پوست او موقف چې دی لري په دې حکومت کې دا یو ملکی پوست دی د ملکی خلکو دیول او د ملکی مامورینو دا د ملکی مامور په صفت کې راځي نړیواله قاعده کې او په ملي قاعده کې هم دا نیول مردود دی ځکه یو انسان که څوک ګزاره ورته راسي هغې نه باید خطر متوجه مقابل جانب ته د دې ښځې نه هیڅ خطر متوجه نه و یو ښځه بودن په اصطلاح دی خطر په اصطلاح رفع کوي او بل دا چې دا یو ملکی ماموره وه په هغه وخت کې د افغانستان خلک په دې باندې ډېر خواشین وو چې کله دا خبرې واورېده او په افغانستان کې ټول په دې باندې مایوسه وو چې د ښځې نیول په افغانستان کې فرهنګي لحاظ باندې هم د دو دستور په لحاظ باندې هم د اسلامي شریعت په لحاظ باندې په هغه وخت کې دا عمل مردود عمل واقع د دې لپاره چې په هیواد کې د بشري حقونو څخه د دفاع په اړوند ډېرې ادارې فعالیت کوي او د همداسې ډېری نورو قضیو په اړوند خپل نظریات څرګندوي لازمه مو وبلله چې د بشري حقونو د نقص او همدارنګه د مدني قوانینو له مخې د دارنګه پیښو د رامنځته کېدو او مخنیوي لپاره د ځینو ښځینه فعالینو نظریات هم ولرو. نظر عرف انانات او کلتور ته سیغه څه سیمونګه ډیر زیات په باندې ویړو او اسلامي عقاید ته سیمونګه مسلمانان یو الحمدلله زه فکر کوم چې دا یو ډیره غلطه پدیده ده او دیو نارینه پټیدل دی وخت شاته او دی هغه نه سپار جوړول دی هغه مرسته غوښتل او هغه خپل اهداف په مقابل کې استعمالول دا په هیڅ داسې یو کاتګوري کې چې مونږ ځان ورته افغانانو مسلمانانو وایو نه پکې را جوړیږي ځکه موږ تاسې طالبان هم کدي طبیعي داسې د دې خاورې بچیان دي په همدې کلتور په همدې فرهنګ کې را لوی شوي دي او تر موږ تاسې ډېر زیات دوی ځان مسلمان بولي کله چې تر موږ ډېر زیات دوی ځان مسلمان بولي دوی څنګه کولای شي چې یوه مېرمن الانګ چې همیشه د دوی تاکید په دی وی چې مېرمن باید بې محرم شرعي نه و نه اوسيږي دوی څنګه کولای شي چې دا مېرمن په یوازیتوب باندې دوی برمته کی او آیا د مېرمنې برمته کیدل دا څنګه جواز دی ته ورکوي چې دوی وکولای شي مېرمن له ځان سره وساتي دی غنه ګټه پورته کی او هغه ورته وایي چې د دې په مقابل کې مثلا نورې مېرمنې آزادی کی او هغه هم د یو جنگي جنایت د تر سره کوونکو خلاصي دوه غوښتنه د دې په مقابل کې چې زه فکر کوم چې د دې موضوع زوار اړخ ته فکر وکړو دا د موږ په فرهنګ نه جوړیږي د موږ فرهنګ نه ځایږي او په تاسف سره که دا مسله سیاسي مسله هم وي او یا هم ټولنیزه مسله وي هر حالت کې سیمه ګټه سیګورو بل اخر به ریخزنه نه وړي ګټه پورته کیږي هغه خزه ک مور ده ک خور ده ک مېرمن ده ک لور ده دی نارینه و دی ګټه دی یعنی د قدرت د رسیدو لپاره دی غوت خپل قدرت ته لاسرسي لپاره دوی دی وي مېرمن نه لاس ګټه پورته کوي او هغه ګټه موږ ته سهول د سی و مېرمن برمته کیږي د ماشومان سره برمته کیږي د غیر سیاسي ګټو نه ګټه اخیستل کیږي ور سره د غیر مخاورتوب نه ګټه اخیستل کیږي د غیر په مقابل کې جنگي جنایتکاران سی غو یو ستونزه په ټولنه کې راولاړه کړې ده د انسانانو د قتل سبب سوی دي هغوی خلاصیږي نو طبیعي ده چې دا ښه پدیده نه ده. کله چې د اختر په ورځ چې ما واورېدل د رادیو آزادۍ نه چې زما خور فریبا کاکړ په غزنی لار کې اختطاف شوه ده انعطاس باور وکړئ چې د یو افغان ښځه په حیثیت داسې ما تکان وخور چې زه بالکل حیرانه پاتې شوم چې یعنی دومره مثلا افغانان یا ځینې
دل یا زنی گروپونه دومره بی فرهنگ و دومره بی خاصیت چه بده چې خزو پاره هم کوم لیاز یا حیثیت اگر نلری. خب متاسفانه جنگ دی او پدې جنگ کې دا جنگ ډیر اوږد شو تقریبا سلویخت کال کې چې دا جنگ په افغانستان کې جریان لري او معلومدار جنگ دی چې انسانان ته بی فرهنگ هم کوي بی خاصیت هم کوي بی غیرت هم کوي هر شی کوي او نسل په نسل هر شی د خلک نه یریږي دا نوی نسل چې دی دا تقریبا ټول دا رسمونه یا زمون فرهنگ چیزمون له ناموس ساتل چې یو مسله ډیر هوچت دی د افغانانو په کلتور کې هغه متاسفانه خراب شوه. وکن دا یو غلط فرهنګ او د معافیت فرهنګ تقریبا جوړی چې زه هر څه وکړه هر څه کولای شي مقابل کې یو لاره بله بشته دی چې بیا بیرته په اصطلاح معاویزه کېږي او تبادله کېږي. دغه تبادلو کې ډیر مشکوک اجراعات وي چې ټول وضاحت یو 100% وضاحت یې نه دولت ته معلومېدلی شي حتی طالبانو ته معلومېدلی نه شي. دکې کېدای شي ډیر لاسونه کار وکړي ډیرې پروژې کار وکړي او دا ډیر یو واضح او شفاف جریان نه دی. همیشه دا عدالتي جریان تعقیب کېدلی نه شي چې څومره عدالت شوی په دې کې. د اغلی فریبا احمدی کاکړ په خوشی کولو کې د مخالفینو د لوړ پوړو چارواکو څلور تنه میرمنې لبند څخه آزاد شوې دي. دا چې دغه میرمنې ولې نیول شوې وي او ولې بیرته د دولت لخوا د اغلی فریبا احمدی کاکړ په بدل کې خوشی کړای شوې او آیا دا به په راتلونکي کې د نور فعالو ښځو لپاره ستونزې راولاړې نه کړي، په دې اړه مې وغوښتل د ښځینه فعالینو نظریات هم ولرو چې په دې اړه داسې وایي. خپل معلومات نه لرم، نه پیژم چې حکومت یا مثلا دوی به څه کړي، خو په هر حال زه د حکومت څخه او نظامي چارواکو څخه نهایت زیات تشکر کوم، ځکه ډیر زیات تلاش یې کړی دی او ډیر زیات وریراله او ډیر هلې ځلې وکړلې زما د خلاصیون دپاره. دا چې دوی تبادله کړې ده یا مثلا قانع سوي دي خپل په مابینځ کې یا هر شی چې دی په غزه معلومات نه لرم. بنهایت زیات مرسته کړی دی، بنهایت زیات مرسته کړی دی چې ځای چې حتی زموږ په گفته چې پر ځای به لازم و چې دوی خپل وظایف اجرا کړي، حتی مال چې دوی ته خطر ونه رسېږي د دوی د وظایف په مخه به ما نیول چې مالدا مه کوئ مځي هغه علاقه ته زما په خوله یې کړی دي، همغسې یې کړی دي، کور یې ودان هغه علاقه ته نه دي ورغلی، هغه وظیفه یې د هغه ځایه پرې ایښې ده، داخلي او خارجي مخه یې نیولې ده. نو په هره ساحه کې زما سره کومک کړی دی، همدا اوس هم د دې همکاري و کومک و چې الله پاک وکولی شوی چې موږ دې ووینو بیرته او زموږ په نصیب سي. نو کتنو پشتې په مستقیما نه یم ورسره په جریان کې، اوس چې زه یو څه ووایم خدای نخواسته غلط په مینه یې راغلی، نه په څلورو خبرې یم، نه په دوو خبرې یم، نه په ورکولو خبرې یم، نه په نه ورکولو خبرې یم. حقیقت خبره خو ماته خپله شخصا دغه شی ده. زما د معلوماتو مخې موږ په تیر وخت کې یعنی داسې ډېرې ښځې په زندانونو کې نه لرو چې د طالبانو ښځې، که چېرته دا کار داسې شوی چې تازه د فریبا د کورنۍ د اعضا او د خوانه یا د په خاص د دې مناسبت په خاطر باندې یو څه ښځې نیول شوي چې دې ته بانه برابره شي چې دا ښځې هم په یو مزیقه کې قرار ورکړي او بالاخره هغه پرې راخلاصه کړي، دا بیخي دا ډېر غلط عمل دی، مردود عمل دی. دې خاطر باندې موږ ګروګانګري تقریبا تشویقوو او دا یو عدلي جریان نه دی، موږ هر څه باید عدالت ته ونیسو. بیا د څلور ښځو خوشي کول یا د څو نفرو خوشي کول دا هم جدا جدا و، که جرمیت د دېو معلوم وي چې په کوم ګناه او جرم باندې نیول شوي دا هغې سپیناوی دی موکړي چې دېو جرم لري و که نه، او دا جرم د دولت په نسبت و د نظام پر ضد باندې دا جرم و که د اشخاصو پر ضد و که نه. اشخاص خو بیا د حقوقو العبادو په برخه کې هغوی خپل جرم شاید هم نه بخي که نه، او که دولت پر ضد و د مصلحت نظام په خاطر یې که دا کار کړی هغه دومره د توجیه وړ دی.
زه فکر کوم چې کار چرته موږ دولت ځان یو مستقر او استقرار لرونکی دولت بولی او دای دا کوي چې کولای سم چې د وګړو امنیت تامین کم نو د امنیت په تامینولو کې که چرته دا میرمنې چې دوی په یو جنگی مشکل کې راغلی دي بندي سوي دي او دوی هم محکوم دي یا اتهام ثابت سوی ده نو په دې صورت کې دا غیر قانوني ده ځکه که چرته اتهام ثابت سوی وي باید مجرم دي او خپله جزا یې باید لیدلې وی او که چرته اتهام ثابت نه وای ولې دا ښځې هلته وې دا هم پوښتنه ده په دومره وخت کې د دوی اتهام آیا ثابت سو که ثابت نه سو او ولې دا مسؤلیت د دې مېرمنې دوی په غاړه وانخیستو چې دا مېرمن دوی وکولی سي چې په راخلاصه کې او یا هم خپلو مقابل جانب ته جوابګو واوسي د دولت دا پالیسي زه فکر کوم چې ډېره مثبته پالیسي نه ده او دا دې ته زمینه مساعدوي چې د موږ نورې خوندې او میندې چې په همدغسې مقامونو کې کار کوي یا هم په ټولنیزو سیاسي څوکیو باندې دوی کار کوي دوی له خطر سره مواجه کوي ځکه دا به لاره واره کړي دې ته چې مخالف ګوندونه له دې نه ګټه پورته کړي او مخالفه خوا له دې نه ګټه پورته کړي ځکه د ښځو برمته کول په تاسف سره اسانه کار ده موږ تر اوسه پورې په دې باندې ویاړېدو چې که چېرته مېرمنه یو چېرته ځي د پاره ستونزه موجوده نه ده ځکه هر طرف که هغه مخالف یا که هغه مخالف نه وي دوی د ښځو احترام کوي او د ښځو درناوی کوي که چېرته ښځې له دې ستونزې سره مخامخ شي زه فکر کوم دا به غټه ستونزه وي نور به نسو کولی سي ښځې په ارامه باندې اته له کوره ووځي تاسو اشاره وکړو ما وویل چې مثلا په جنګ کې دغسې کارونه کیږي چې انتقام واخلي یو بل طرف نه د امنیت ملي د طرف نه که مثلا د طالبان ښځو په بندیخانه دوی په بندیخانه کې وو دوی هم اشتباه کړ د دې لپاره چې دوی ولې دوی ته د دې لپاره چې تر اوسه نه معلوم نه دی چې دوی ښځه پس کوم جرم کې دوی واخیستله ده او اسیر کړه ده یو مسله ده بله مسله ده چې طالبان دا کار کړی دی دوی هیڅکله د خلک پر مخ کې صاف سطره خبرې نه کوي زه ته نقیص خبرې کوي یو شی وایي د دولت یا د حکومت طرف نه همیشه زه د نقیص خبرې کېږي او د طالبان هم انسان نه پوهېږي چې دوی څه کړی دی او څه نه کړی دی د دې لپاره چې دوی هم یو داسې ځای نشته چې دوی هلته مطبوعات هلته لاړه شي او وګوري او د یو باصلاحیت کسان هلته وي په رادیوګان کې یو سړی دا یو خبرې کوي چې د دې مسؤلیت کار زه واخلم دا کار مون کړی دی او د دې دپاره کړی دی واضح نه دی یو داسې بدبختي په افغانستان کې راغلی دی داسې یو وضعیت دی چې انسان هېڅ نه پوهېږي چې په دې کې کوم لاسونه لوبې کوي دا چې د فریبا احمدی کاکړ سره لومړی تر وروستۍ شیبې پورې چې د مخالفینو په بند کې و د مخالفینو لخوا څنګه چلند ورسره شوی د نوموړي خاوند او د خپرونې میلمنو نظریات به په ګډه سره واورو برخورد هغه رقم چې ما فکر کړی و نو په دې ډیر بناموسه خلک و ډیر بناموسه خلک و دیارلس شپې یوه ښځه زما سره مطلقا راسره وه دیارلس شپې او پنځه لس شپې بله ښځه وه چې اوله ښځه په نامه وه او دوهمه ښځه د ډاکټر چې د مجاهدینو یو غټ قمندان دی چې ډېر خلک یې پیژني د هغه مور راسره وه دوه ساعته د هغه بعده چې زه خوشې کېدلم دوی دوه ساعته د هغه در مخه زما څخه دا ښځه جلا سوه ان شاء الله خو زغه لرزه چې پر تیر سره د خپل دې ته درځه اوس پوری پر دې باندې واشتې کړې دي او تاثیر پر چولې دي حتی د شپې په خوب کې یو اکثره راخ کې بیریږي
څوک بی اثر نه دی. خدای جمهور د مسلمانانو بدوانه کی هم دا د اسلام او د مسلمانانو دعا و او د دې زهري و چې پروردګار ته وکړي چې نن ورځ زبرته صاحب د خپل اولادو د خپل خانمې سم یوازې ما خانمه نه و بلکې ما د څلور اولادو ژوند د دې سره مستقیما تړلی و چې که دی باندې کم څه دمه رسېدلی وی د اولادونه ما د لاس ورکړي و نو زه خپله ورسره ختم چرته جهانی قوانینو تراسو جهانی قوانینو کې د هر برمتسوي کس هغه اتاب کې په جنگ په میدان کې برمتکیږي هغه کله چې برمتسه هغه نور یو عادي وګړی ده او دغه سره باید د انسان په دود باندې چلند وسي دغه سره جزور زیاتی نه دی هر هغه ډول برخورد نسي هغه دغه شخصیت ته یا دغه صحت ته یا دغه روان ته صدمه رسوي دغه نه باید جلوګیری وسي صرف برمتکیدل یې مطلب دا ده چې دوی غواړي خپل غږ مقابل طرف ته ورسوي مونږ ته که دلته په واقعیت سره دې مېرمنې سره تاوتریخواله سوی یا بد چلن سوی وی اول خود داست دا اغا ورون است دوی دیر زیاد پا زن باندی ویاری و وای سی منگا دی خز و دی حقوق و ساتندوی و او نپریدو سی خز پا معرض دی خطر که واقعی سی زکا خز تا چاداری و راغوندو زکا خز تا خز کوشش کهو سی خز پا یو خموید که پا محاول که واساتو سی اغا دی طولین لسادمان پا امان و سی نو فکر کوم چې دا خو اول د دوی له خپلې کړنلارې سره مطابقت نه لري ځکه دوی په کړنلاره کې ښځې ته ماشوم ته صدمه رسول دا جواز نه لري خب البته طالبان ډېر زیات ادعا د خپل د اسلامیت نه زیات کوي د هر یو نه زیاتر او په اسلام کې اصلا داسې ظلم نه دی او اسلام د اسلام نه دا نه دی چې د ښځو نه تاسو اختطاف وکړي دا اسلام دا نه مني او بیا چې ښځو مثلا اسیر واخلي او ښځو ته مثلا شکنجې ورکوي خشونت هغې سره کوي هغه مطلق په اسلام کې ناروا دی او جایز نه دی او طالبان د شریعت طرفداري کوي زه فکر کوم چې دوی هم د شریعت نه لرې شوه ده او دوی فقط یو جنګي ډل دی چې فقط جنگ کوي او انتقام واخلي زمون غوښتنه د طالبان د ټولو نه هم دا دی چې د طالبان مشران هم دا دی چې دا کار خود دوی وکړ او د افغانان پر زړه کې بیا نفرت را پیدا وکړو خو زمون غوښتنه د دوی نه بیا هم دا دی چې دې لپاره چې مون اخلاق د سولې نه لرو او د دوی نه غوښتنه زمون دا دی چې نور داسې یو زشت حرکت د ښځو په مقابل کې دوی باید تکرار نکړي زمون غوښتنه جدي د دوی مشران د ملا عمر نه د دوی ټول مشران چې دي امداد چې تاسو هر شی چې کوي چې تروس نه کړی دی مګر د ښځو د مسایل نه ځان لرې وساتي او بله دا دی چې دا ستاسو ناموس دی او تاسو که چېرته د ناموس احترام لرې تاسو باید کوشش وکړي چې داسې یو بل بدبختي تاسو تکرار نکړي دا زه د انساني عمل ده ځکه یو څوک چې یو پنځه دقیقې مخکې تا ته خطر ته نه متوجه ول په مجرد دی چې دا اسیر شو تا سره نو هغه د ملکي انسان حیثیت غوره کوي او هغې سره باید انساني چلند وشي که چېرته دوا او مداوا ته ضرورت ولري هغوی د دوا او دا خبرې م ورسره وکړي روحي ارامش ته ضرورت لري دا کار باید ورسره وشي بالاخره هغې سره داسې انساني چلند باید وشي د اقرار د اغوستلو دپاره او د ټولو هغه پښتنو ګرویګلو په حالت کې هم انساني چلند باید وشي او دا وهل ټکول خاصتا په دې کې زور زیاتی استعمالول دا خلاف د انساني اصولو ده اوس به دې ته راشو چې د فریباه مدی کاکړ روغتیایي حالت له مخکې نه اوس څنګه دی او د وسلوالو مخالفینو لخوا له دې سره څنګه چلند شوی د دې پوښتنې په ځواب کې اغلی کاکړ او د هغې خاوند داسې وایي نه وفات شو د صحت په ارتباط به داسې درته وایم چې نور یو مور چې د اولادو څخه لیرې سي هغه به پر څه حال بده یو خبره یو سیاسره چې په ژوند دی هغه اثارت و داسې ځایونه و د طالبانو سره 24 ساعت د مرګ سره مخامخ وي هغه
سم مستقیما لکه یو شخص چی ختم وی خدای پاک هغه څخه روح کشلی وی په قبر کې وی او راوی بس بیرته ژوندی کیږي دا به کم حالت وی دوغ نه فرق لري از ما صحت شنو چې دا د دې لپاره یو د ورختایي حالت هم دیته بعض وخت ور پیښیده څو څو وار باندې پر ما باندې حمله راوړه راله پر قلب باندې او څو څو وار دویم داسې سره برخطا وه چې په ما څو کې خو بالاخره بیا هم دغه سوه چې زه خپل در کوره ورسېدم په مجرد دی چې زما سترګې خپل د فامیل سره وموشتي انشاءالله چې اوس جوړ روغ یم دغه خپرونه د امریکا د نړیوالې پراختیایي ادارې یا USAID په مالی مرسته تاسو ته وړاندې شوه.